خپل چینل نه مخاطب یو بیت خان جلبیا کی پیکی چینل دان تر لایک کی او سبسکرایب کی ډیر مننه بی څنګه تاسو را معلومیږي چې په 2024 جون کې جون میاش کې په یو ایس ای او په ویسټ انډیز کې کمبائن ٹی 20 ورلڈ کپ ته انو داغه د پاره آی ته یو ایس ای ته ویلی شي ویلی چې 18 میاش کې تاسو را په دې کې یو ګراوند جوړ کړی یو ګراوند به د یو ایس ای وی او دوه ګراوند به د ویسټ انډیز لګا د کیریبیان دی کې د جامیکا او باربیډوز او سن لوشیا دا ټول ویسټ انډیز خپل ځان مل نشته او بدن مونږ دی یو سیټونه دی انو 18 میاشو کې لوي چې تیزی شروع کوي څنګه چې پیپا ورلڈ کپ قطر لور کولې شو وای په کې دومره تیزی تر ګروندونو جوړ کلو مره خشګه وټلې او پارکونه او ارت میټروګانه جوړ کې اندی لم دا غشي با ګروند باندې به د پاکستان یو غټ ګروند به جوړای چې تاریخي ریکارډي میچو پکېږي مدنو پکېږي د پاکستان او د انډیا میچو پکېږي 18 میاشو ټایم لور کړی دی انې 18 میاشو وړې شي بل امریکای له ګروندونو جوړول سری او ګورو به کنه لیټ سی چې سب سکیږي 18 میاشو ورکړي دا خو 2024 کې 2020 ورکړه ته بس ګورو بیا مخکې لا هېرږي.